بسم الله الرحمن الرحیم. The carbon اکسیدیشن درجه. نو په تیر لیکچر کې موږ دا ویل چې کاربن که یو الکترون موږ تحریک کو د اسنا پیتا، نو موږ سره کاربن چې دوه ویلانسه کېده، مخکې دوه ویلانسه او په څلور ویلانسه بدل شو. اصل کې ویلانس موږ څه ته یو چې په یو اتوم کې څومره تاکه الکترونز دي، د هغې شمېر ته موږ اصل کې ویلانس یو. نو بیا موږ دا خبره وکړه چې کاربن موږ سره د منفي څلورو نه اکسیدیشن درجه اخیستی شي تقریبا په مثبت څلورو پورې. د هغې بیلګې به دې کې به انشاءالله موږ یو. نو که موږ کاربن ډای اکسایډ واخلو، کاربن ډای اکسایډ، او دې کې د کاربن اکسیدیشن درجه راوباسو، وګوره یو کاربن دی ما سره، څو اکسیجن دي؟ دوه اکسیجن دي. او دا ټول مرکب باید شي ما سره خونسای. نو چې کله خونسای نو هغه باندې باید چارج باید صفر راشي. نو که دا اوس موږ واخلو، نو کاربن ما ته اکسیدیشن درجه نه معلومه، او د اکسیجن اکسیدیشن درجه منفي دوه ده، صحیح ده؟ نو دا موږ سره مثال کېږي صفر. نو کاربن او مثبت سره چې منفي ذره وکړي دا منفي راشي، او دوه سره چې دوه ذره وکړي دا به څلور شي صفر. او دا څلور کا مخته واړو، نو د کاربن اکسیدیشن درجه دلته موږ سره مثبت څلور راغلو. نو دې کې موږ سره کاربن چې موږ سره مثبت څلور دی. اوس که موږ مثال په توګه کلسیم کاربایډ یا مثلا المونیم کاربایډ واخلو، صحیح ده؟ نو دلته ګورو چې د کاربن اکسیدیشن درجه بد شي. مثلا زلی کومه کلسیم کاربایډ یا دې ته کلسیم اسیټیلایډ هم ویل کېږي. نو د دوی کې ګورو چې د اکسیدیشن درجه بد شي په دې کې د کاربن. نو ما سره کلسیم دی او څو کاربن دی؟ دوه کاربن دی. او د هغه اکسیدیشن درجه ټول مرکب باید خونسای، اکسیدیشن درجه باید ټول مرکب صفر وي. د کلسیم مثبت دوه دی او دوه کاربن دی، او د ده چې ویسم مثال په توګه دا موږ سره صفر شو. او دا دوه که موږ اخوا ته واړو، نو دا موږ سره راشي منفي دوه به شي دا. او بیا که زه کاربن واخلم نو منفي دوه پر دوه. نو دلته د کاربن چې دی ما سره اکسیدیشن درجه تقریبا منفي یو راغله، چیرې راغله؟ منفي یو. نور مثالونه موږ سره شته دي. همدارنګې که موږ واخلو بیریلیم کاربایډ، که موږ واخلو بیریلیم کاربایډ، نو دوه بیریلیم دي تا سره، او یو کاربن دی، او دا باید خونسای. نو بیریلیم ما سره د هغه اکسیدیشن درجه چې دا بیریلیم مګنیزیم دا مثبت دوه ده پلس کاربن، او دوه لشي دوه کې ذره ورکړي څلور پلس کاربن صفر. او که څلور ځای مخته واړو ما د کاربن اکسیدیشن درجه به شي راشي موږ سره منفي څلور. بل مثال چې دی المونیم کاربایډ دی. المونیم کاربایډ چې دی نه میتان غاز چې دی، که دې هایدرولیز شي میتان غاز په لاس ته راځي. دا موږ سره د المونیم کاربایډ فارمول دی. نو څو المونیم دي؟ څلور المونیم دي. او څو کاربن دي؟ درې کاربن دي. او باید اکسیدیشن درجه دلته راشي، مجموعي دوی مای چار صفر راشي. نو څلور المونیم، د هر المونیم اکسیدیشن درجه مثبت درې ده، او د کاربن ماته معلوم نه ده، نو ترې سیلي کمه، صحیح ده؟ نو څلور لکه درې کې ذره ورکړم، دې نه راځي چې مثبت دولس جمع درې کاربن، دا ما سره مساوي شي صفر. دا دولس دې خواته راوړو، نو درې کاربن او دولس که دې خواته راوړو، دا ما سره شي منفي دولس. نو کاربن منفي دولس تقسیم پر درې، دې نه راځي چې منفي څلور. دلته د کاربن اکسیدیشن درجه څه شوه؟ نو موږ مثبت څلور په منفي څلور باندې موږ خبره وکړه. اوس راځو مثلا میتان ته، که موږ راشو میتان ته، او د مشرح فارمول به مزه ولیکمه. دا د میتان فارمول دی، مشرح فارمول دی. ها دې کې کله چې داسې حالت راشي، نو بیا موږ دې ته ګورو چې
برقي منفيات يا الكترونيجيتيفيتي چي دا دا چارج زياده دا الكترونيجاتيف الكترونيجيتيفيتي دا چارج زياده دا نو دا کاربن دا هيدروجن نه زياده دا کله چې دا کاربن دا هيدروجن نه زياده شو نو دم الکترون چې دی کاربن واسطه دیو جن منفی شو د دې هيدروجن او الکترون دی کاربن واسطه نو منفی او د دې نیم واسطه د دې نیم واسطه د هر یو کاربن نه هر یو هيدروجن نه واسطه نو د په خوښه کې سلو هيدروجن دی نو سلور وان نه د شی واسطه الکترون واسطه چې کله د سلور نه الکترون واسطه نو کاربن اکسیدیشن درجه به شي دلته مو سره منفی سلور صحیح ده دا عضوي مرکبات کې دا مثال مو ورکو بل مثال کوم واخلو مثلا میتایل الکوهول دلته کوم اکسیدیشن درجه ده د کاربن وګورو صحیح ده اوس دلته واخله دنه خو یو واغس د دنه یې واغس د دنه یې واغس خو دې کاربن اکسیجن کې تی بیا اکسیجن اغستې ځکه د اکسیجن برقي منفیت لږ لوړ دی د اکسیجن برقي منفیت الکترونیگیټیویټی 3.5 ده دویم کوي الکترونیگیټیویټی انسور دی نو د دو او د دو خپل منځ کې ختم شي یو نه واس یو ته ورک نو د دې دو هایدروجن د وجنه د کاربن اکسیدیشن درجه ته شې شو دا مو سره شو منفی 2 صحیح ده اوس کوم داسې واخلو مثال په توګه دا یو مرکب واخلو دیکھیں د دې کاربن او د دې اکسیجن موږ سره د اکسیجن ته واغستل خو دوه دانې ته واغستل ولې چې دوه بانډه دواړه کې سره جوړ کړي نو دې وجنه خو مثبت دوه شو او د دنه واغستو او د دنه واغستو نو دې وجنه منفی دوه شو مضبوط او منفی دوه شي راکې خو نه نو دې وخت د کاربن اکسیدیشن درجه شي ده چې پر اکسیدیشن درجه چې د کسي پر نیم داړي کې جوړې کاربن بل مثال کوم واخلو دنه کو واخلو د دې هایدروجن نه خو الکترون واغستل خو دې اکسیجن تی دلته واغستل دا خپل منځ کې ختم شو او دې کاربن دې دو اکسیجن ته یو اکسیجن ته الکترون ورکړ یو بانډ کې یو الکترون ورکړ بل بانډ کې دې بل الکترون دلته اکسیدیشن درجه د کاربن شې ده دا مثبت دوه ده کاربن شې ده اکسیدیشن درجه مثبت دوه ده کاربن ډېر زیات مثلا کوم واخلو سی ایچ او دلته کلورین کو دلته کلورین کو او دلته کلورین کو کلوروفا نو دنه خوې واغست او دلته دی کلورین دنه واغست د خپل منځ کې ختم شو او دلته دی دوا غستل دلته دی دوا غستل صحیح ده نو دلته کاربن اکسیدیشن درجه چې شو منفی دوا او بخې مثبت دوا دغه دلته دی کلورین غستل دلته دی کلورین غستل نو دلته راغلی چې مثبت دوا او کو داسې واخلو سی ایچ کلورین که دا واخلو دلته ته دوا غستو دلته دوا غستو دلته ته کلورین واغستو دلته ته کلورین واغستو دلته بیت شو صفر نو د کاربن مختلف اکسیدیشن درجه چې دی دا لري صحیح نو فلزادو سره خو جنرلی په منفی حالت کې اکسیدیشن درجه او غیر فلزادو سره بیا مختلف دی مثبتاً کېدای شي او موږ سره منفی هم چې دی دا موږ سره کېدای شي نو او کاربن چې دی دا موږ سره اړیکې چې جوړوي نو دا کوویلانسي جوړوي د کاربن اړیکې دا چې دی کوویلانسي دی کوویلانسي مطلب اشتراکي اړیکې او
د اشتراکي اړیکو لکبل دا یو اوږد زنجیر جوړي اوږد زنجیر اوږد شي جوړي اوږد زنجیر جوړي او ځینې وخت کې کاړې جوړي کاړې ځینې وخت کې کاړې جوړي کله چې د سر او د ایخ کاربنونه خپل منځ کې اړیکه جوړه کړي نو دې وخت کې بیا کاړې جوړیږي یعنې لومړنی کاربن اخرنی کاربن خو دوی خپل منځ کې اړیکه جوړه کړه نو بیا موږ سره جوړیږي کاړې او دا کاړې چې دی لویم کیدای شي لوی کړیم کیدای شي او دا کاړې چې دا کوچنیم کیدای شي درې ځلې څلور ځلې پنځه ځلې شپږ ځلې اووه ځلې اته ځلې دا کیدای شي ها کاربن اړیکې چې دي دا مخکې مونږ ویلي چې د کاربن اړیکې یو اشتراکي دا کوویلنسي اړیکه باندې لږ ځان پوهیږو مثلا کاربن که مونږ واخلو که نه کاربن نه هم سیم ویډیوګانې تاسو کتلی شئ کاربن که مونږ واخلو یا اړیکو باره کې زموږ ویډیوګانې کتلی شئ کاربن که مونږ واخلو نو آخري مدار کې چې دی ما سره څلور الکترون دي آخري مدار کې ښه ټول خو شپږ الکترون لري خو کاربن آخري مدار کې څلور الکترون دي او مونږ که هایدروجن واخلو نو د هایدروجن آخري مدار کې یو الکترون دي نو د کاربن یو الکترون د دې هایدروجن سره شریک کاربن یو الکترون د دې هایدروجن سره کاربن یو الکترون د دې هایدروجن سره او کاربن یو الکترون د نو کاربن موږ سره دلته هم اشتراکي اړیکه جوړه کړه د سره هم جوړه کړه د سره هم جوړه کړه او د سره هم جوړه کړه کاربن هر خوا ته چې جوړ کړو څلور اشتراکي اړیکې جوړه چې دغې اړیکې ته موږ کوویلنسي اړیکه هم یو او دغې اړیکې ته موږ اشتراکي اړیکه هم یو نو کاربن دا اشتراکي اړیکې چې کمی دي یا کوویلنسي اړیکې چې دي دا یوه ګونیم کیدای شي لکه دلته موږ مثال د څه ورکو دا یوه ګونی ده کله چې د کاربن او د بل اتوم ترمنځ یو الکترون په یو وخت کې دوی شریک کړي نو د دې کاربن د هایدروجن ترمنځ یو الکترون دی دوی ترمنځ یو دی او که کاربن او د بل اتوم ترمنځ دوه الکترون دوی شریک کړي یعنی منځ کې څلور جوړې په منځ کې څلور الکترون دي نو دې ته بیا موږ څه یو دوه ګونی یو دوه ګونی دوه ګونی مثال به موږ ورکو مثلا د کاربن څو الکترون دي اخري مدار کې څلور او د اکسیجن چې شپږ دي د اکسیجن د پاره مې شپږ وستل اوس که موږ وګورو دغه کاربن چې دی دوی ترمنځ اړیکه راغله د یو اړیکه د دې الکترون ترمنځ یو اړیکه صحیح ده د دې او د دې ترمنځ یو اړیکه او د دې الکترون د دې الکترون ترمنځ یو اړیکه ما سره اکسیجن دلته هم راغی اکسیجن دلته هم راغی او د سره دغه الکترون چې دی دا اضافه پاتې شو اوس دغه اړیکې ته ګوره دې کاربن او د دې اکسیجن ترمنځ دوه الکترون جوړې دي یعنې څلور الکترون دي دې ته بیا موږ دوه ګونې اړیکې یو دې ته موږ څه یو دوه ګونې اړیکې او دلته هم دوه ګونې اړیکې شو او ځینې وخت کې درې ګونې اړیکې هم جوړې ځینې وخت کې څه جوړې درې ګونې اړیکې هم جوړې دغې مثال به څنګه وي دغې مثال به داسې لکه کاربن دی یو دوه درې درې الکترون منځ ته راوباسي بل کاربن دی هغه هم درې الکترون منځ ته راوباسي کاربن آخري مقدار کې څو الکترون لري څلور یو مې ورته دې خواته پرېښوده اوس دوی خپل منځ کې دلته یوه اړیکه دلته بل اړیکه دلته بل اړیکه څو اړیکې جوړ کړې درې او دلته به موږ سره خیر دی هایدروجن یو ځای نو د کاربن کاربن ترمنځ څو اړیکې راغلې درې ګونې یوه درې ګونې راغلې د کاربن هایدروجن ترمنځ دا یوه ګونې ده
دا یو ګونی ده، د کاربن او کاربن تر منځ درې ګونی ده، او د دې کاربن او د هایدروجن تر منځ هم څه ده؟ یو ګونی. کاربن درې ګونی هم جوړي، دوه ګونی هم جوړي، یو ګونی هم جوړي. او ځینې وخت کې خو دا خوله پرېږده چې د هغه اړیکه چې ده تقریبا یو اشاره پنځه اړیکه هم شته دی، یو اشاره پنځه دې نه کم او زیاته، چې دا موږ سره په بنزین کې ده، صحیح ده؟ دا اړیکه په بنزین کې ده، یعنی تقریبا یوه نیمه اړیکه. او دا د نیمې اړیکې چې راځي، یوه نیمه دوه نیمې اړیکې، دا هغه وخت کې راځي چې کله ریزونانس وي. ریزونانس به بیا انشاءالله کوم لیکچر کې تشریح کړو، ریزونانس، صحیح ده؟ بله خبره یا چې د کاربن کاربن انرژي چې ده، د اړیکې انرژي دا درې سوه کتاب کې چې درې سوه شپېته ورکړې ده، حالانکه درې سوه څلور پنځوس ده، صحیح ده؟ کیلو جول فیمول. او ښه ده چې دا موږ سره څه ده، دا تقریبا درې سوه څلور پنځوس کیلو جول فیمول ده. یعنی موږ که یو مول کاربن او کاربن اړیکه موږ ماتو، په کاربن جمع کاربن باندې باید دومره انرژي موږ ورکو، باید دومره انرژي دې اړیکې ته موږ ورکو چې د کاربن کاربن تر منځ اړیکه ماته کړو. یا موږ غواړو چې کاربن او کاربن یو ځای کړو، کاربن د کاربن سره یو ځای کړو، دې دپاره چې موږ کاربن کاربن اړیکه جوړه کړو، نو باید دومره انرژي آزاده شي، صحیح ده؟ دومره انرژي به آزادېږي، جمع درې سوه څلور پنځوس کیلو جول انرژي به آزادېږي، چې وکیږي موږ سره دومره انرژي آزادېږي.